د سپیڅلي مهربان او بخښونکي خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لال زیم او تاسو ته له شمشاد څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. کله چې په قطر کې د امریکې او اسلامي امارات ترمنځ مذاکرات پای ته ورسېدل، د دغه مذاکراتو په پای کې یو تړون د امریکې او د اسلامي امارات ترمنځ رامنځته سو. دغه د دوهې تړون نه وروسته باید په بین الافغاني خبرو کې پروسه پیل سوی وای د اسلامي امارات او د افغانستان د تیر حکومت ترمنځ. خو دا چې تیر حکومت سقوط وکړو او اسلامي امارات واک ته ورسېده، له دغه واکمن کېدو څخه دولس میاشتې تیریږي. په دغه دولسو میاشتو کې چې هر ځلې د امریکا او د اسلامي امارات ترمنځ کومه خبره یا کوم مشکل رامنځته کیږي، دواړه خواوې دوهې تړون ته ګوته نیسي. امریکا وایي چې اسلامي امارات دوهې تړون مات کړی او بیرته بیا اسلامي امارات امریکا په دې تورنۍ چې تاسو د دوهې تړون مات کړی. اوس اصلي خبره دا ده چې په دغه دوهې تړون کې څه دي او چا دغه تړون مات کړی. د نن شپې بحث مو پر همدغه موضوع باندې ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو په استودیو کې پخوانی نظامي جنرال محمد صادق شینواری او له استرالیا څخه د بهر میشتو افغانانو د پیوستین شورا افتخاري مشر ډاکټر نور احمد خالدی، همداراز له ترکیې څخه د افغانستان د څېړنیزو تحقیقاتو د نړیوال مرکز مشر ډاکټر حاتف مختار ده. تاسې ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته. خالدی صاحب، د دوهې په تړون کې څه راغلي دي؟ سلامونه ټولو ته، تاسو ته، تاسو میلمنو ته او لیدونکو ته، کتونکو ته. په د دوهې تړون درې برخې لري، درې برخې لري. برخه لومړی برخه چې دا هغه د امریکې د ایالات متحده ایالاتو ژمنې دي چې هغوی به څه کوي. هغوی ژمنه کړې چې دوی به د افغانستان څلور برخې لري. لومړی برخه هغه تضمینونه دي او تنفیز میکانیزمونه چې د هرې ډلې یا شخص لخوا د متحده ایالاتونو او د هغوی د متحدینو د امنیت په خلاف د افغانستان د خاورې د کارولو څخه مخنیوی وکړي. دا یو شو. دویم، له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو د وتلو لپاره تضمینونه، د تنفیذ میکانیزمونه او د مهالویش اعلان. دا دویم شو. دریم، د شاهدانو په مقابل کې د نړیوال شاهدانو په حضور کې د بهرنیو ځواکونو د بشپړ وتلو د تضمینونو او د مهالویش تر اعلان وروسته، او د نړیوالو شاهدانو په حضور کې د دې تضمینونو او اعلان سره چې افغانستان خاوره د متحده ایالاتونو او د هغوی د متحدینو د امنیت په خلاف نه کارول کیږي، د امارت اسلامي ژمنه کوي چې د مذاکرات آغاز کی. دی امریکی جمن چی شوی دی اسلامی امارات په مقابل کې په دغه تړون کې؟ اغو جمن کری چی دی افغانستان را طول خپل قواوی باسی. یو بل جمن کری چی یو بل سلو مانا ماده میونه تاستد بیانونه که با ارسیلت هلته راغلی و چې په څلورمه ماده کې راغلی و چې په افغانستان د طالبانو او د حکومت تیم به د اوربان باندې خبرې کوي او د یو تقسیم اوقات جوړوي د سولې دپاره. دا څلورمه ماده و. اوس نو امریکایانو ژمنونه څه و؟ لومړی دا و چې هغوی ژمنه کړې و چې د افغانستان نه خپل قواوې وباسي، او په یو سلو پنځه دېرش ورځو کې یې وباسي، او په دویم پړاو کې به د خپل قواوې پورته کوي تعداد د اته زره او شپږ سوه تنو ته. په همدغه توګه د خپل متحدینو قواوو هم په تناسب راښکته کوي تعداد په افغانستان کې. ژمنه یې کړې وه چې په
د اعتماد جوړولو لپاره به د امریکایي متحده ایالات به کوشش وکړي چې 15,000 تنه بندیان د طالبان او 1,000 تنه د دولت خوشي شي، او دا د متحده ایالاتو لخوا یو ژمنه وه، دا یو شرط د طالبانو نه و، دا د هغوی یو حسن نیت و. د اسلامي امارت ژمنې څه شی و امریکې ته چې باید دوی په دغه تړون کې عملي کړی وای؟ لومړی ژمنه دا ده چې القاعدې په شمول د هغې ډلې یا شخص مخنیوي وکړي چې د افغانستان در خاورې څخه د متحده ایالاتونو او د هغوی د متحدینو امنیت ته ګواښ و. دویمه، اسلامی امارت په خپل هیڅ غړي او د القاعدې په شمول هیڅ ډلې او یا فرد ته اجازه ورنکړي چې د افغانستان در خاورې څخه د متحده ایالاتو او د هغوی د متحدینو امنیت ته ګواښ بیښي. دویمه، افغانستان اسلامی امارت به یو څرګند پیغام ولیږي چې هر هغه څوک چې متحده ایالاتونو او د هغوی متحدینو ته امنیتي ګواښ پیښوي په افغانستان کې ځای نه لري. او د افغانستان اسلامی امارت چې د اوکې په خپلو غړو ته به لارښوونونه وکړي چې له هغو ډلو او افرادو سره همکاري ونه کړي چې د متحده ایالاتو او د هغوی د متحدینو ته ګواښ دي. دریمه ماده، اسلامی امارت به په دغه توافقنامه کې د شویو ژمنو مطابق به د افغانستان کې متحده ایالاتونو او د هغوی د متحدینو د امنیت ګواښونو سره مقابل کې مقابل نیستي، د هغوی او له جلب او جذب روزنې او بسپنې ټولو څخه یې بمنع کوي او کوربتوب یې نه کوي. څلورم، دا ژمنه یې کړې وه چې هغو کسانو چې د افغانستان کې پناه اخلي یا د استوګنې غوښتنه کوي د مهاجرت د نړیوالو قوانینو او په دغه توافقنامه کې د شویو ژمنو سره چلند کوي تر څو د دغه ډول افراد د متحده ایالاتو او د هغوی متحدینو امنیت ګواښ ونه کړي. او آخرنۍ ژمنه دا وه چې په هیڅ یوه بهرنۍ وګړي ته چې د متحده ایالاتونو او د هغوی د متحدینو امنیت ګواښ وي، ویزه، پاسپورت او د سفر جواز او قانوني اسناد ورنه کړي. مننه خالدی صاحب. ډاکټر صاحب مختار، نظر دا و چې د دوحې تړون په لویه کچه امریکې نقض کړی، تاسو څه وایاست چې کوم لوري مات کړی؟ لومړی، دوحې ټول پروسه او تړون د افغانستان د ملي ګټو په خلاف تنظیم شوی و، په هغه کې د افغانستان قانوني دولت شریک نه و، په مذاکراتو کې شریک نه و، یوازې طالبان امریکایانو سره شریک و، او دا یو ډېر لویه تلوتنه وه د افغانستان د ملي ګټو په خلاف و. په کوم معیار څه رقم شروع شوی وی چې نن دغه انتقاد نه وای؟ باید افغانستان قانوني دولت چې د خلکو لخوا انتخاب شوی و، په د افغانستان جمهوري دولت په مذاکراتو کې د اول ورځ نه طالبان سره یو ځای، امریکا سره د درې خواوو لخوا باید دا خبرې پیل شوی و او ادامه پیدا کړې. نتیجه دا شو چې امریکایانو مخصوصا دونالد ترامپ ډېر عجله درلوده چې د افغانستان نه خپل قواوې وباسي، او دوی خلیلزاد ته درې میاشتې اول وخت ورکړی و چې طالبان سره یو توافقنامې امضا کړي. بیا د خلیلزاد لاړ و پامپیو سره ترامپ ته زاری ورته وکړه چې په درې میاشتو کې نشم کولی چې تاسو موافقت طالبان سره لاسلیک کړم. بیا هغه شپږ میاشتو ته تمدید کړ. دا په کتاب کې لیکل شوی د جان بولتن. جان بولتن هغه شخص دی چې د امریکې امنیت شورا سلاکار و، د ترامپ سلاکار و، په هغه مجلس کې دی ناست و همدا خبرې شوي دي. هغه وویل چې ترامپ هدایت ورکړ خلیلزاد ته او پامپیو وزیر خارجه ته چې تاسو په شپږ میاشتو کې دا قرارداد د طالبانو سره امضا کوئ. څه یې غوښته؟ یا خپل ځان یې ټولول که نه افغانستان ته باید داسې یو نتیجه را پاتې شوی وای؟ هماغه مشکل ته و، هغوی ځان یې ټولول. هغه یو لارې غوښته چې افغانستان نه ووځي. همدا خبره وه چې هر څه چې طالبانو، هر تقاضا چې طالبانو بود امریکایان ومنل. دا
اول نه تر اخره پوري افغانستان دولت اجازه ونه کړه چې په مذاکرات کې شریک وي. بل حتی تقاضا په دغه چې توافقنامه شدی ټول د طالبانو په ګټه ده. په دې توافقنامه کې د افغانستان د خلکو حقوق هیڅ پکې ذکر شوي نه دي، د ښځو حقوق پکې ذکر شوي دي، د افغانستان د دولت د بنسټونو هیڅ ذکر پکې نه شوي دي. دولت خو یو حکومت نه دی چې حکومت کوي، دولت خو د خلکو نمایندګان تضرت لري چې هغه شورا ده، هلته سترې محکمې تضرت لري او قوی اجرایه تضرت لري. دوی څه ډول افغانستان په میراث پرېښود؟ ډېر خراب حالت یې په میراث پرېښود. دا همدغه امضا د دغه قرارداد و چې طالبان په هغې قدرت سره د قدرت ونیولو، ځکه چې د افغانستان اردو چې و دا دولت چې و هغوی د دوی مورال خراب شو. عسکرو د څه لپاره په جنګ دوی پوهېده چې امریکایان ووزي او چې هغوی ووزي هغوی ځي دا دولت سقوط کوي او څه لپاره موږ جنګ وکړو. د همدې د خاطر دا مورال خراب شو، هېڅ عسکر د هرات نه نیولي تر کابل هېڅ جنګ یې ونه کړه، ځکه د طالبانو قدرت. او بل خوا دا مذاکرات ډېر خراب مذاکرات طالبانو دا ژمنی چې کړی و، زه دوه ژمنې تاسو ته لولم. اول ژمنه دا ده چې ویل کېږي د افغانستان اسلامي امارت به له افغان جهتونو سره د پنځلسم د رجب یو زر و څلور سوه و یو څلوېښتم کال یو او د مارچ او د مارچ 2020 لسم د مارچ تاریخ بین الافغانی مذاکرات پیل کړي. دا یو ژمنه وه چې طالبانو کړې وو، مګر طالبانو دا تعهد یې ونه کړ. بله ماده چې درته یې لولم، هغه خبره ماده چې ډېره مستقله ماده ده، دائمی او هررخیز بربند به بین الافغانی دیالوګ او مذاکراتو په اجندا کې یوه موضوع وي. د بین الافغانی مذاکراتو ګډونوال بعد تطبیق د ګډو میکانیزمونو په شمول د یوه دائمي او هرخیز اوربند په نیټې او څرنګوالي بحث وکړي او د افغانستان د راتلونکي سیاسي نقشې له بشپړېدو او توافق سره د یوې برخې په توګه اعلان کړي. طالبانو هیڅ پیشنهاد په دوو کلو کې او یو نیم کالو کې یو پیشنهاد نه درلود چې زموږ دا نقشه د سولې لپاره کومه ده. دا هیڅ نه درلود، هیڅ خبرې یې ونه کړې. ژمنه چا ماته کړې نن چې دواړه لور یو بل ګرموي؟ طالبانو ماته کړې ځکه چې اول دوی په وخت کې مذاکرات شروع نه کړل، څلور پنځه میاشتې خبرې په تم پاتې شو. دویم دوی هیڅ پیشنهاد نه درلود چې د سولې لپاره، هیڅ دوی کې نه ناستو چې خبرې وکړي چې راشي یوه لاره پیدا کړو د سولې لپاره، هیڅ حاضر نه شو. که دوی حسن نیت درلود، دوی کولای شو چې دا نور خوال سره کینی د سولې لپاره یو مهاجلیګ جوړ کړي، یو تقسیم اوقات جوړ کړي، خپل اهداف په کاغذ کې ولیکي چې موږ څه غواړو په دې مملکت کې، په کومو شرایطو. دوی همدا ویل چې موږ یو اسلامي حکومت جوړوو، تاسو راشئ موږ سره یو ځای شئ. د جنګ دویم د جهاني جنګ نه اویا کاله تېرېږي. امریکا په جاپان باندې دوه اتمي بمونه واچول. جاپان کې تر اوسه پورې 10,000 تنه امریکایي عسکر پراته دي او په جاپان کې څلور پنځه بحري اډې او هوایي اډې د امریکایانو موجود دي. آیا جاپان یو اشغال شوی مملکت دی که او مستقل مملکت دی؟ جرمني افغان جوی جنگلی لخوا دی خواته 15 اویا کاله تیریگی. په جرمنی که 50,000 تن امریکایی اسکر موجود دی، اده موجود دی. آیا جرمنی او اشغال شوی مملکت دی؟ افغانستان هم داسه او. افغانستان که یو کلونی وستایی حکومت دلتا موجود و ده طالبان اول حکومت. دی مختار سب نظر دا او چه دا چه د امریکا وتل او اشغال ختمي دا ملي ګټو ته ژمنتیا وه، بشري حقونو نقض؟ نه نه نه، دا اشغال نه و. دا افغانستان د طالبانو د اول حکومت د منځه وړل د افغانستان د خلکو ملي ګټو په ګټه و.
دا حکومت چې مشل کاله حکومت چې دلته راغی افغانستان ډېر پرمختیا وکړه. افغانستان په حقوقو په اساس د ایجوکیشن د فرهنګ د اقتصاد د تو په هر اړخی ده ټولګه پرمختیا وکړه. د طالبان په وخت مو هیڅ نه درلو. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. زما په اړه د افغانستان لوی خیانت د عبدالله عبدالله کړی چې د انتخاباتو نتایج یې په درې واره ونه منلو، مګر دې مملکت کې قانون و، دې مملکت کې اساسي قانون د خلکو حقوق ژوندي و ساتل. اوس موږ څه لرو؟ موږ هیڅ حق نه لرو په افغانستان کې. دا نور خلک هیڅ انسانان پکې درته نشته. حقوق د ښځو څه شو؟ موږ شلو کالو کې حقوق درلود ټولو. داخل مملکت امریکایان سید اغوی خلق دلتی حق پتول دینی ها که ساتی اغوی یو امپریالیستی مملکت دی، اغوی خدا و سیاست دی. مگر مون پا افغانستان که دی مون دی ملی گردی چیری یو از ایخ داخلی دی چه مون سو دا توایی لندگران دی مملکت نیستیلی پا دی خوشحال ویشی طالبان دا لندگران دی افغانستان دی مملکت نیستیلی. دی مون دی خلق و حقوق دی پا دولت که خلق شراکت دی شراکت دی مملکت دی مشروعیت خود خلق کنه را